افغان کرکټ اپډیټ چینل سبسکرایب کړئ او سره د ګونګرینی خان هم اوکې کړئ ترڅو د کرکټ له تازه او جالب خبرو په خپل وخت خبر شئ. وم پړاو شپږیزه د کرکټ مینوالو نن درته د وم پړاو شپږیزه په اړه یو تفصیلي ویډیو نشر تاسپارو. ویډیو را ستر پایا پورې وګورئ. زه باور لرم چې د خوښۍ وړ به مو وګرځي. وم پړاو شپږیزه د سپتمبر په شپږم تاریخ د شپږو لوبډلو ترمنځ د کابل په نړیوال لوبغالي کې پیلېږي. دغه سیالۍ به په ژوندۍ بڼه له ملي سپورت تلویزیون څخه هم نشر شي او 1.5 سلنه نندارچیان کولی شي چې یادې سیالۍ په لوبغالي کې ننداره کړي. په ترسره شوو شپږ پړاوونو کې 2 سپین غر، 2 مسینک، 1 بند امیر او 1 کابل لوبډلې ګټلې. سکل به معلوم شي چې دغه سیالیو کې کومه نوې لوبډله د اتلولۍ جام خپلوي او که نه ګټل شوو لوبډلو کې یوه لوبډله بیا د دغه اتلولۍ جام په خپل نوم کوي. سږ کال به د مسینک لوبډله د خپلې تېرې اتلولۍ څخه دفاع کوي. ټولو لوبډلو خپل تبریاتي کیمپونه پیل کړي دي او خپل منځ کې تبریاتي سیالۍ هم ترسره کړي دي. تر ډېره پورې په یادو سیالیو کې ځوان لوبغاړي ښه ځلېدلي دي. د کرکټ مینوالو غوښتنه هم دا ده چې باید ځوانانو ته چانس ورکول شي. وبه کتل شي چې د شپږیزې په رسمي سیالیو کې هم ځوانانو ته چانس ورکول کیږي او که نه هلته بیا ځوان لوبغاړي فقط د اوبو وړلو لپاره ترې استفاده کیږي. راشد ارمان، مجیب الرحمن او محمد نبی ساحل به شپږیزه په نیمایي کې خپل ولس ته پرېږدي، ځکه دوی اړ دي چې د آی پی ایل لپاره شپږیزه په نیمه کې پرېږدي، ځکه هلته باید یوه اونۍ کارنتین تیر کړي ترڅو په آی پی ایل کې له پیل څخه ولوبیږي. نو د همدې لپاره دا دوه لوبغاړي محمد نبی ساحل او راشد ارمان سږکال په شپږیزه کې له لوبډل مشري هم تیر شوي دي. محمد نبی ساحل خپله لوبډل مشري شاپور زدران ته پرېښی ده او راشد ارمان بیا خپله لوبډل مشري د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې اوسنی لوبډل مشر اظهر افغان ته سپارلې ده. که د شپږیزې اړوند کومه پوښتنه تاسو د ځان سره لرئ، ځان سره یې مه ساتئ. همدا اوس یې موږ ته کمنټ کړئ، موږ به کوښښ وکړو ترڅو ستاسو پوښتنو ته په وخت ځواب درکړو. د کرکټ د جالبو معلوماتو ترلاسه کولو لپاره له افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي ترڅو تاسو ته کره او دقیق معلومات په خپل وخت نشر کړي. مننه.